50 50 روپے 50 50 50 50 روپے 50 50 50 50 روپے لے لے 50 50 بنائیں ہے پاجامہ ہے بچو 50 50 روپے لے لے دمانون زرمین ده زدری کال کی گز خپل کار کوم اول اخوات ناستوم یو کالال تم کار کول کوک هیچ چه شینه ادم خوان اول نظر ختم شو ګور مرز رو ده نظر ختم اغه نه پس اوس یو کال کی گ فالج هو خل یو لاس یو خپل کار نه پات شو خبرم نشی کوله د مادرې ما شومان ده واړه واړه ده یو لور مه دغه د فلار خدمت کوي کور که زه راځم دلته زه غریبی کوم د ورورګان کده ټول د ما خیال ساتي که باران او ورځي زه نشم راتلی که باران نه زه راځم کور که بیا مجبور ورځ دوه سوه درې سوه پیسې سبزي مرجي پیسې پیدا کیږي دغه مجبوري دپاره زه راغلم دیګه د ما خاوند سخت بیمار ده دومره پیسې پیدا کوم یو ملک مکانه 15000 قرض مې واغسته هسپتال مې بیولم استن مستن ورته مې ولګوله لږ زره ښه شو یو میاشت دلته مې راغله نه هغې خولې نه وینه و اوبه راتله ډېر سخت حال مې زه وایم خدای نه ختم وګیه ختم وشو بیا ملک مکان ماته 15000 قرض راکړله زه لاړم هسپتال که هغې علاج مې وکړم بیا راغلم خپل کار ته قرار نشم څه وکړم چه شی وخورم کور کرایه ده او زره کرایه ورکوم بس هم دومره هغه کې خرچه مرچه مې و او شکر او شکر تعلیم کوي هغه لور مې یو ورځ که زوی مې ځي سکول ته یو ورځ لور مې ځي دې پاره پلار نشي یوازې پرېښودله هغې خدمت هم پکار ده نه یو دقه نشم پرېښودله دا د ما خاوند سترګې نظر ختم و زه بیخي احتیاج وم کور کې هیڅ شی نه و د ما ماشومان ټول ایم وایي لس روپۍ راکړه پنځه روپۍ راکړه زه چانه وغواړم زه نشم غوښتله یو ورځ راغلم نمدې باغ ته که ومې کتلو دا سوچ مې کو د خلک ناسته دومره دومره شیانې وایم راځه زه د کور نه د ما خاوند موبایل خرڅوله که جور و هغې کورونه و چارچارونه شی خراب خراب کور کې پاتې و هغې مې راوله هغې نه شروع مې کړه ایسته ایسته بیا دوکانونه کبار مې بله شیان مې واخېسته ایسته ایسته د کار مې شروع وکړم وایم د هېڅ نه ښه ده چانه غوفتله خو دا ښه ده راشه خپل مې نتوکه یو شی مشی خپل راسته راځي دا د ما خپله هغې ومې کتلو راځه دغه شیان د بننونه مې د هلته مې پیدا کړم زه خپله خلاصوم بیا دغه شیان جوړوم باد کړو کتنه دیدی کتنه دیدی باد کړو خو خیر ټوله خه چي کړم دسې ټوله خه چي کړم دسې یو ګیه